بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم عزیزانو. د نن ویډیو زموږ ټیم د ډېر خوشاله نستاسو د پاره راوړې ده. د دې په کتلو به ستاسو زړونو ته ډېر زیات سکون او خوشحالي ملو شي. ډاکټر ذاکر نایک په عمان کې موجود دی او هلته د الله پاک په فضل و کرم د ډاکټر ذاکر نایک د لاسه خلک مسلسل اسلام طرف ته راځي او اسلام قبلی. عمان کې د یو تقریب په وخت 19 ښځو او سړو په یو ځای اسلام قبول کو. ډاکټر ذاکر نایک دغه ښځو ته څه ووې او دغه منظر څنګه دی؟ په دې موقع د ډاکټر ذاکر نایک دغه ښځو سره څه خبرې وشوې؟ زموږ د علمي رڼا ټیم د دې هر څه د پښتو ترجمه ستاسو دپاره وړاندې کوي. عزیزانو، که یو ښځه اسلام قبول کی نو د دې مطلب دا دی چې یو پوره خاندان اسلام قبول کو. ولې چې د یو ښځې په لاس د یو پوره خاندان پالنه او پرورش کیږي. ډاکټر ذاکر نایک د هر څه نه وړاندې دې ښځو ته دا ووی چې زما ټولې خویندې اول خپل نومونه ووایې او بیا د خپل ملک نوم ووایې چې ستاسو تعلق د کم ملک سره دی، یعنی تاسو د کم ملک نه راغلی یې. Hello sir, good evening. I am from Philippines. My name is Rowena Selosha. Assalamu alaikum. Walaikum salam. My name is Geraldine Flores from Philippines. Assalamu alaikum. My name is Kasunika Madwandi. I am from Sri Lanka. Assalamu alaikum. I'm Claire and I'm from the Philippines. MashaAllah. Assalamu alaikum. I am Carmela Pilantes. I came from Philippines. Assalamu alaikum. I'm Jocelyn Giana Hieronym from Philippines. MashaAllah. عزیزانو، اسلام قبلون کی 19 کسانو کې چې پکې زیات تر ښځې وې، هلته یو کم سن کم عمره ماشوم هم و، د چا تعلق چې د بھارت سره و. دا منظر تاسو هم وګورئ. If I'm not mistaken, there are 14 sisters. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am Manveer from Mumbai, India. MashaAllah, MashaAllah. So we have 15 people like to give the shahada who are mistaken. My name is Mutabazi. From Uganda. From Uganda. MashaAllah. So we have got 14 sisters, 10 from Philippines, 4 from Sri Lanka, and 2 brothers, 1 from India, 1 from Uganda. عزیزانو، د اسلام قبلون کی په دې ټولګي کې چې پکې ښځې، سړي، ماشومان یعنی ټول 19 کسان شاملو، د چا تعلق چې د انډونیشیا، فلپین، سریلنکا، یوګانډا او بھارت سره و. د دې کسانو د لږ تعارف نه پس ډاکټر ذاکر نایک د اسلام قبلولو دپاره بنیادی او ډیر اهم تپوسونه یعنی سوالونه کول شروع کړل چې تاسو په دې خبره د زړه نه یقین لرئ چې صرف یو الله دی چې د عبادت لایق دی؟ په جواب کې ورته ټولو ووی چې آو بېشکه. ذاکر نایک تپوس کو چې ستاسو یقین دی چې حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم د الله تعالی را لیږلی شوی آخری پیغمبر او نبی دی؟ په جواب کې ټولو ووی چې آو بېشکه. د دې نه پس ذاکر نایک تپوس کو چې آیا ستاسو د ټولو دا یقین دی چې د الله تعالی نه علاوه بل هیڅوک د عبادت لایق نشته؟ په جواب کې ورته ټولو ښځو او سړو ووی چې آو بېشکه. چونکې د اسلام قبلولو نه وړاندې د زیات تر تعلق عیسائیت سره و، نو ډاکټر ذاکر نایک ته دا تپوس هم وکړو چې ستاسو د ټولو دا یقین دی چې حضرت عیسی علیه السلام د الله پاک را لیږلی شوی یو پیغمبر دی، خدای نه دی؟ په جواب کې ورته ټولو ووی چې آو بېشکه. All can come close, that's it. Do all of you believe that there is one God? Yes. MashaAllah. Do you believe that Prophet Muhammad is a messenger of God? Yes. Do you believe that you should not worship anyone besides Allah? Yes. Do you believe that Jesus is not God? Yes. Do you believe Jesus is the messenger of God? Yes. Is anyone forcing you to accept Islam? No. Is anyone bribing you to accept Islam? No. Are you doing it out of your own free will? Yes. MashaAllah. I will just say the shahada in Arabic and you can repeat it. It's the same what I asked you in Arabic and you can repeat it after me, inshallah.
ذاکر نایک د ټولو نه دلته دا تپوس هم وکړو چې دا هر څه تاسو په خپله خوښه یعنی په خپله مرضی کوئ. تاسو له د اسلام قبلولو دپاره نه خو چا رشوت درکړی او نه در باندې د چا زور زبردستی شته. او د دې نه پس ذاکر نایک په دې ټولو ښځو او سړو کلمه شهادت ووی. دا زړه راښکونکی منظر تاسو هم وګورئ او خپل ایمان تازه کړئ. اشهد الله الہ الا اللہ واشهد ان محمدا عبدہ ورسولہ. I bear witness that there is no God but Allah. Muslims, and I pray to Allah subhanahu wa ta'ala. I would like to give you good news. Our beloved Prophet said, anyone who accepts Islam, all his past sins are forgiven. And whatever good you do remains. And the bigger sin you did in the past, you go away from it, the bigger reward you get. I pray to Allah subhanahu wa ta'ala that چې څنګه دې ټولو اسلام قبول کو نو ډاکټر ذاکر نایک ورته ووی چې ستاسو د ټولو دپاره یو ښه خبر دا هم دی چې زمونږ خوږ پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم ارشاد فرمایلی چې یو غیر مسلمه چې کله اسلام قبول کی نو په تیر ژوند کې په تیر وخت کې د هغه نه شوي ټول ګناهونه یعنی د هغه انسان ټول تیر ګناهونه معاف کړي شي او د هغه شوي نیکۍ برقراره وي. د اسلام د قبلېدو نه پس چې هغه د خپل ژوند د ټولو نه غټې او لویې ګناه نه چې څومره لرې شي هم دومره هغه ته اجر او ثواب میلاویږي. ذاکر نایک دغه ټولو ښځو او سړو ته ووی چې اوس دا ستاسو ذمواري ده چې تاسو اسلام قبول کو نو تاسو د دین اسلام تبلیغ هم وکړئ او د الله تعالی دا پیغام نورو انسانانو ته هم ورسوئ او د دې شروعات یعنی آغاز د خپل کورنۍ د خپل خاندان نه وکړئ. the family members to the right path of Islam. And I pray to Allah subhanahu wa ta'ala, may He make all of you da'is of Islam so that you could spread the deen more. عزیزانو د ډاکټر ذاکر نایک د عمان د دې دورې په وخت دا ښایسته او شانداره واقعه هم مخې ته راغله چې پکې په ګڼ شمېر خلکو اسلام قبول کو او یقینا د ډاکټر ذاکر نایک د دې عمل نه پس د دې ویډیو کتلو نه پس به نور ډیر خلک هم د دین اسلام طرف ته راځي. څنګه چې ډاکټر ذاکر نایک په زرګونو خلک د اسلام په قبولولو کې د الله تعالی په مدد سره خپل کردار ادا کړی دی، نن الله تعالی د هغه نه دا ښایسته او شاندار کار هم واغسته. زمونږ پوره یقین او امید دی چې زمونږ د علمي رڼا د ټیم دا کوشش او کاوش به ستاسو خوښ شوي وي او دغه شان د دې خلکو د اسلام قبلېدل لیدل به په تاسو ډیر ښه لګېدلي او ډیر به خوشحاله شوي هم یې. زمونږ چینل علمي رڼا خامخا سبسکرایب کړئ چې داسې نورې مزیدارې ویډیوز تاسو ته په وخت ملاویږي. الله تعالی دې وکړي چې ټوله دنیا کې د اسلام رڼا خوره شي. د ویډیو کتلو ډیره مننه. خپلو دعاګانو کې مو ضرور یاد وساتئ. د الله په امان.